علیکم دوستو، جس طرح آپ لوگوں کو معلوم ہے کہ آج جشن آزادی کا دن ہے اور انڈیپینڈنٹ ڈے ہے، اس کے حوالے سے انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے پروگرام لائے ہیں، اس میں انشاءاللہ پشتو میں بھی بات کریں گے، اردو میں بھی بات کریں گے۔ آپ سب دوستوں سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل کا آئیکن دبائیں۔ دوستو، جس طرح آپ کو معلوم ہے کہ پشاور میں قلعہ بلا حصار کے ساتھ کھڑے ہیں، تو آپ لوگ ہمارے ساتھ رہیے اور انشاءاللہ اس ویڈیو کو انجوائے کیجیے۔ جی سنگا جی، تاسو ته معلومه را د کله بلایسار سره ولاړ یو سمرګرو سره یو۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ رو رسد نوم دی او کم دی؟ شردل می نوم دی او د ناګومان يم۔ خاجی دار ته وجه 14 اگست څنګه مناوي، څنګه جذبات ته څنګه دی؟ مرګرو سره راغلی، ځان راغلی، راټوله خبر راته؟ مرګرو سره دی وخت کې راغلی، بیګام راغلی ما بیګا تر سلور بجو پوری دل د کتابه دم راته دم خو موج مستی مناو کا خو مزیدار او بس۔ ینگ کل سا پیغام اور کہ ینگ الکانو تسوی جے زان خیال ساتے سور دو آو دا زان خیال دی ساتے او خواب پا سور دے منو کی بیشی جی او خواب پا طریقہ او مستینی دے خیر دے نکے پا گاڑو دی ویلیم گونم نکے او خواب پا طریقہ دے منو کی دیرہ میرا بانی رو دیرہ میرا بانی۔ اچھا، ایک دوسرے ساتھی کے ساتھ موجود ہے جو بڑے پرجوش ہے اور بہت جوش کے ساتھ جو ہے وہ آئے ہوئے ہیں۔ السلام علیکم بھائی۔ وعلیکم السلام۔ بھائی اپنا نام بتائیں، کس علاقے سے؟ میرا نام عاطف اللہ ہے، میں بیسیکلی کراچی ہوں اور پشاور میں رہتا ہوں۔ اچھا ماشاءاللہ، کیسے انجوائے کر رہے ہیں؟ جشن آزادی ہے، قوم کو مبارکباد دیں گے، کیا کریں گے؟ ہم جو ہے نا پورے عوام کو مبارکباد دینا چاہیں گے کہ 14 اگست 1947 پاکستان کا ایک عظیم ڈے ہے جس میں پاکستان کو آزادی ملی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں ان کو یہ کہنا چاہوں گا کہ جو ہے نا ہوائی فائرنگ سے اجتناب کریں اور اپنی آزادی کو اس طرح سے منائیں کہ دوسرے کو جو ہے نا ضرر نہ پہنچے۔ اور میری طرف سے آپ سب کو 14 اگست بہت بہت مبارک ہو۔ خیر مبارک۔ بھائی یہ بتائیں کہ جو لوگ اوور سپیڈنگ کر رہے ہیں، ون ویلنگ کر رہے ہیں، اس کو کیا میسج دیں گے؟ سر، جو سپیڈ سے چل رہے ہیں موٹر سائیکل اور جو ون ویلنگ کر رہے ہیں، یہ بہت غلط بات ہے، کیونکہ اس سے جانی نقصان بھی ہو سکتا ہے، دوسرے کو بھی نقصان پہنچ سکتا ہے، تو اسی وجہ سے اس سے اجتناب کریں۔ اور یہ بتائیں کہ اگلا کیا پلان ہے، کیا آپ لوگوں کے کیا ارادے ہیں، دوست ہیں کیا کیا؟ سر، میں اپنی عوام کو جو ہے نا پاکستان کی عوام کو صرف ایک میسج دینا چاہوں گا کہ پاکستان ہمارا ملک ہے جو کہ صرف لا الہ الا اللہ کی بنیاد پر بنا ہے، تو نہ میں کسی کو سندھی مانتا ہوں، نہ پنجابی ہے، نہ بلوچی ہے، سب پاکستان ہے اور میرے لیے سب ایک ہی ہے اور سب مسلمان ہے، تو میں صرف ایک نعرہ لگاؤں گا کہ پاکستان زندہ باد۔ اچھا بلیو خوک مرگرہ ولار دے دا افغانستان دے او افغان جشن آزادی لراغلے جشن آزادی مناوی غسر خبر کو۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ تا کم زین راغلے او سدی نوم دے؟ زمان عمر رشید دے، اصل نہ دانگوی م پہ خبر کے کار کو۔ خاجی ماشاءاللہ، جنڈم دا افغانستان دا کڑے ونو ما ز کتا اس نہ دا اوکڑلو دار تو وے جی جشن آزادی سنگ مناوا ہے مرگرو سر راغلے پہ خبر تا سنگ پہ خبر نہ کار تر اگلے مو دل دا پہ حال بیل راغلے وا۔ ہاں جی ماشاء اللہ۔ او جشن آزادی سنگا مناوے، خوشحال ہے پاکستان والے سر سوائے؟ ډیر زیات خوشحال ہے میں، پاکستان او افغانستان یہ خبر ادا ټول با پشری کا بانی او نارا او چې پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام۔ کم زین راغلی دا پی خبر افغان کال لینا؟ ہاں جی، ماشومان امرا اوستی؟ ہاں ماشومان امرا اوستی جی۔ اول بات سنوم دی رے بچے؟ ما هم او بچے استا سنوم دی فرشتہ دارا تو ہے جی جشن آزادی معشومان پر آپ آزاد کری ہے کہ ہر جشن آزادی کے داسے ہر جشن آزادی کے داسے پیم راز ہوتا اور رجم راز ہوتا اور جشن آزادی سنگا مناوا بس گرزورا گرز خوشحالی مناؤ بس۔ جسو کا موٹر سائیکل تیز چلے یا اور سپیڈنگ کے داغے حوالے سے رتا سوائے میرا غلط کار دے گنا دا پکار جی پارام پل سکون سرا بس پل جشن مناول پر ڈیرا میرا بان جی ڈیرا میرا بانی سنور مرگری را سره ولاړ دی جشن آزادی لراغلی۔ اسلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ارور ادا کم زے ایک د جمرود او سر نوم دی ابراهیم، محمد ابراهیم۔ ها دار ته وای جشن آزادی څنګه مناوي؟ ابا خوشحال یو ډیر زیات او چاله سره مبارکی ور کړه جشن آزادی او بټول تم مبارکی ور کا ددا تر خپل ټول پاکستان جشن آزادی مبارک شه۔ دار ته وای چې مرگری راغلی کله راغلی او سب پروگرام دول کزن سره راغلی کزن کزن ټول کزن راغلی دي ماشاءالله جی ډیره مهرباني ډیره مهرباني۔ بل رور سره ولاړی 14 اگست راغلی د پی ٹی آئی زبردست کارکون دی۔ السلام علیکم رور۔ وعلیکم السلام۔ خی نوم دی راته وې او د کم ځای نو
نوم عبدالعزیز دی او دا خیبر د جمرو دی. ماشاء اللہ جشن آزادی څنګه مناوای؟ مبارکباد ټول پاکستان نور کوي دا ټوله خبرو. بس زمانہ طرف او ټول پاکستان څومره مسلمانان دی غوی ته زیات مبارک او کانګریجولیشن. ډیر مننه دا راته وای جی دا څوک ون ویلینګ کوي اور سپیډینګ گاڑی چلی دې ته څه پیغام ورکوي؟ دوی ته دا پیغام ورکوم چې بس دا خو خوشحالي ده، چې خوشحالي ځان ته پیغام بدله نه کوي، لکه دا خو هر یو کس خوشحالي اظهار کوي، خوشحالي مناوي، خو دا صدا اکسیډنټ وغیرہ وشي چې هغې وجې نه بیا کورونو کې ډېر خفګون نه پیدا شي، نو څه ویلینګ دې ته ضرورت نشته. او نور خوشحالي ده غونډ څومره چې رور سره ولاړ یو ډېر جذباتي رور دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څه دې نوم دی او د کوم ځای؟ زه حمزلا نوم یې، زه لنډي کوتل نه اوسېږم. لنډي کوتل نه راغلی دی او ښه زلمی دی او ښه تیز دی. دا راته وایي جشن آزادي څنګه منا؟ جشن آزادي ښه مناوه، داسې مناوه ورکه واس. زبردست زبردست. څنګه دا خلک چې تیز گاڑی چلے او دا کې دا غي تاسو میچ جو اخو دا دامه سر کوش قرار گاڑی چلوي د کچ سکیورنس کرن سی 14 اگست آزادی دا کان مرا ولې منسکي ډیر مننه جی ډیر مننه. یو بل رور سره ولاړ یو چې د 14 اگست حواله سره راغله. السلام علیکم رور. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو. رور دا کم ځای اوسه دینو؟ زما جی لقمان حکیم نوم دی، چارسلی سردریاب دواوی سره تعلق ساده ما ستاسو یو جهان مننه چې په 14 اگست په موقع باندې د خوشحالۍ یو موقع ده چې الله جل شانه په مونږ باندې یو نعمت را کړی دی. د 14 اگست مطابق مونږ الله پاک د غلامانو نه د انډیا نه د هندوانو نه ازادي را کړې ده، او په حیثیت مسلمان مونږ باندې الله یو کرم دی چې مونږ له خپل یو خوږ وطن پاکستان اسلامک ریپبلک آف پاکستان په نوم باندې مونږ ته د قاضی اعظم او د علامه اقبال رحمۃ اللہ علیہ په کوششونو سره مونږ ته یو ملک ملو شوی. دا راته وایي چې څوک دا گاڑی تیز چلی دی ته څه پیغام ورکړي؟ خوشحالی دا اللہ دے طرف یو نعمت تے، خوشحالی پا ہر موقع بانے منزل پکار دی، او پا ہر وقت بانے خوشحالی منزل پا سنت طریقے سر آئیو بہترین عمل دی، او دا ہر خوشحالی یو بہترین اسلام مونگ دے چکم دے یو لارا حدر پاگی بانے مونگ دے تلل پکار دی. خو انسان لے دا صحت دا اللہ دے طرف یو نعمت تے، دا دی غلط استعمال با بیادا اللہ جل شانہ قیامت پا رستپوس کی، لحاظ دا ون ویلنگ یا کم کسان چی او سپیڈنگ کئی دا دی با اللہ پاک دا قیامت پا رستپوس کی، او دا انسان دا خپل ځان د خودکشی دپاره شکم دی یو قدم اغشتی، او خپل ځان د بدنامولو دپاره، او خپل ځان شکم دی دا غلط طرف ته استعمال دی، نو د خپل ځان د خپل صحت کم چې الله نعمت ورکړي دا غیزی یا کوي جی. جزاک الله جی ډیر مننه. ډیر مننه جی. پاکستان پاکستان. یو ورور سره ولاړ یو چې جشن آزادی هم مناوي، خپل مزدوري هم کوي، او لګیره په مخ باندې مختلف خلکو ته ٹیٹوز جوڑے ارس جوڑے دے 14 اگست والے سر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. دارا تو چ رقم زے اسم نوں دے زمان داؤد خان دے، او ز ساتا ما بلاں دے باجوڑ نا باجوڑ دل اوچے کم چرو سرو دے سٹاپ باندے، او چشن آزادی دے والا ڈیر خلک زی راضی او ڈیر دے خوشحال دے خلک، او بس دارا تو وے جی صرف ما شومان دا ٹیٹوز جوڑے، او کنا غٹ لکان یا زوانان ہم دا سی ٹیٹوز جوڑے گا ہم سر کے غٹ لکان ہم سس گڑی غٹم جوڑے ما شومان جوڑے اصل ما شومان ڈیر زیاد جوڑے او زوانان ہم زیاد جوڑے او زوانان او دارا تو وے جی پاکستانی جھنڈا جوڑے ک دلونا جوڑے سے جوڑے دیر اخر کو پاکستان سر محبت پاکستان جڑا بخا مخا جوڑے وے پاکستان گسی نا او پاکستان جنا او دل تدا میلا چ کم وی دی اکیلا بلا سار زرا دا سمرا ٹائم پوری وی سبب ام کنا بس صرف نن ما خام پوری اس پی پور دا ونن ما خام پوری تقریبا 12 11 بجے پور چلی گی انشاءاللہ بیا دا گنا بعد شان شانتی رہی ٹھیک شو جی. ڈیرا من ڈیرا میرا من ڈیرا میرا من. یو بل مشر سر ولاڑی و ڈیر جسبی سر راغلے رے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. نومم سدی او دکم جی جی شراف حسین میں نم دے، او دڑے شاپ قدر دکت وضو سو دن کے میں. ہاں جی دارا تو ہے جی جشن آزادی سنگ منا وائی خوشحالی لراغلی الحمد للہ خوشحالی لراغلی زم پاکستان آزاد شوی دا خیر او مونږ ډیر زیات خوشحالی و الحمد للہ دا پرونه دا سی او نن شپم دا خیر انشاء الله او ډیر خوشحالی خو بس دا خلک باندې موټر سایکل باندې داری میننګ کی دا کی مشکلات لګ جوړ کړی دی خلکو ته یو آواز ډیر زیات دغه یو یو مور پلار دی بیا نقصانی بیا ټول خوشحالی خوشحالی ده الحمدللہ. او دا خوشحالی چې کومره جشن آزادۍ دا دی غم لنه بدلی دا خبرو
دار غم اللہ پاک نہ بدلی ہو زیادہ منگا ڈیر غٹ پکڑ سر ان شاء اللہ خوشحالی داؤں زمنگ ملک لڑے خدا پاک پر کرے ور کری اور کرے دے ور کری ہم فوجان دے اللہ پاک ساتھی منگ دے زلمی دے اللہ پاک پاک ساتھی او الحمد للہ منگ ٹھول خوشحالی سر استاد ٹھول سر الحمد للہ تیرا من جی خوشحال ہو بعد او فل پینٹر مرگری سر ولاڑی تو قلے بلے سار مکھے تا لگے دے او دی مرگری دا پینٹ جوڑئی او ڈیر زبردست جھنڈے رانی اللہ السلام علیکم وعلیکم السلام جی اسم ونم دے اسو جوڑو جی گل ولی مینا مادہ جی دا جھنڈی جوڑو جی کھلے کھلے ہاں جی ماشاء اللہ جوڑو جی ستا سنم دے بچے ارشاد او دا کم زینا راغلی بازت خیر ہونا ہاں جی ماشاء اللہ جوڑا کت دا سمرا وخنا دا جھنڈی کار کوئی او شو کم دا دے یار جی دا 14 اگست 14 اگست رضو جی او جی شو کم دے سا کرو جی دا پاکستان دا پارا خصوصا دا او جی او پاکستان دا پارا جی پمینے جوڑو جی ہاں جی ماشاء اللہ او دا رات وے بچے جی موٹر سائیکل ہم دا سارا ڈیر خطرناک دے دا خپل امزول تا دا وے جی موٹر سائیکل تیز مچ چلا بس موٹر سائیکل تیز مچ چلے وئی احتیاط کا وئی احتیاط کا وئی ہاں جی ماشاء اللہ ڈیرا مہربانی ڈیرا مہربانی السلام علیکم جی او بل رور سرا ولاڑے ما رور السلام علیکم وعلیکم السلام تا کم زے او سم نوم دے منگ دیو دی شیرو جنگ گئی او نومم دے زبیر چار صدر روڈ نو سیو جی خجی دارا تو جشن ازادی سنگ روان را سنگ منا اوکڑا مرگرو سرا کور نہ باہر منا اوکڑا سنگ منا 14 اگست کو ماشاء اللہ ڈیر زبردست مناو شو مرگرو سرا رہو تو لو بس دی طرف تراغ لو ڈیر زبردست انجوائے مکللا او ڈیر زبردست خوشحالی دا انشاء اللہ غنڈ دا غنڈ خلق انجوائے گئی او بس ڈیر خلے نور سات خطیری ہاں جی ماشاء اللہ دارا تو وہ جس نے خلق پکی ڈرائیونگ ڈیر دا کئی او ون ویلنگ پکی گیتا سے پیغام آغو تا دا پیغام نے چی 14 اگست په خوشحالی سره مناووی دا غم خادی سیده کنا دانه دی خرابول پکار خو انجوائی ہوئی کئی خپل جشن مناو گئی او دی نور و خلکم خیالات و اظہار بالکل وسا تی دیر امن نجی دیر امن نجی شکریہ بل رور سر ولاد ما رور سلام علیکم وعلیکم السلام سنگ جی نم ام سدی او دا کم دی زما خو اویس نم دی او یم بیسیکلی چار سدی دارا تو وای جی جشن ازادی څنګه روانه را ډیر جشن ازادی خو ډیر مزه کې ډیر خوی ډیر مزه کې فرندلی سره او ډیر خوند او کومګ خپل راغلو ډیر انجوای مو کړه نو تاسو خپل ګوره قوم ته مبارک باد ورکوي ښه ډیر زه خو ټول پاکستان ته ډیر ډیر مبارک باد ورکوم ټول ته جشن ازادی مبارک شي ډیر مننه جی دارا تو وای جی سوک ون ویلنگ کئی او دا اور سپیڈنگ کئی دا دیتا سا پیغام ورکی یرا زخپل ہسپیٹل کیم دویم دا خبر ہے چی ون ویلنگ دا سا سیپ نرے زان خیال ساتر پکار دی فیملی سرا انجوئی کول پکار دی او دا ون ویلنگ دا ایس سا فائدہ نرے ری صحیح دی دیر امان نرور دیر امان بل رور سرا ولاڑیو اسلام علیکم رور وعلیکم السلام سنگ خیل رور انم دی سرے او دا کم دی زمان نوم خو نومان دی از ڈسٹرکٹ مومن سره تعلق ساتم ہاں جی ماشاء اللہ دارا تو وہ جی جشن آزادی التا ہم خلق مناوئی او دلتا ہم تاسو دا آغا زین راغلی کہ دلتا پاتی کی گئی موږ چې کوم دی زه پرون نه بل ورو دا غږ نه راغلم خاص ته جشن آزادۍ د پر حال تم مناویږي خپل دا سینې لګل دلته چې څنګه مناویږي خپل ډېر خمه زیدار ما خو دي بل راته دا وایي چې جشن آزادۍ مرګری د سر راغلی دي کسان نه زمون چې کوم ټول دا مرګری راغلی زمون خپل د هسپتال چې کوم دی گروپ ته اسټاف ته مونږ ټول دلته راغلی او جشن آزادی مناوو هو ها جی تاسو هیل سره ریلیټډ می دا کوم خلق چې او ون ویلینګ کوي او ور سپیډینګ کوي د دې لپاره څه پیغام د دې لپاره خدا پیغام نه زکه چې مونږ بیګام راوته یو دوی ډیر زیات ور ویلینګ او سپیډینګ یو هو زمونږ مخه ته چې کوم دې درې سلور کسانو غردې ده نو دوی دا میسج ورکو چې خیر دې خوشحالي چې کوم دا خو خدا مناوخه خو لکه خپل د سیخت او خپل احتیاج کوم دې ډیر ضروری دي نو لګه دا ویلنګ او دا چې څنګه کوم دې ډیر ندی پکار او دا چې کوم دا دومره دا شپې لی میره دا غادي نو خیر دا هم لګه گزاره به پکار ده او جی بالکل راش او بیا شور او بیا ګرمین او دا ټولر څه چیو دي ډیر تکلیف وي دا راته وایي چې قوم ته مبارک باد زما د سیډ هو چې کوم دې ټوټل ټوټل پاکستان ته چې څوک پاکستان کې اوسېږي یا څوک سمندر پار دی بار مرکونو کې دي هغه ټولو ته سپیشل جشن آزادی مبارک ډیر امن نه ډیر امن